سنگاپور څه ډول هیواد دی په زړه پوری خبرې دلته ولولئ. ژباړه ډاکټر نیک محمد ویال. سنگاپور د آسیا لوی وچې په سویل ختیځ کې پروت دی. سنگاپور په نړۍ کې د تر ټولو کوچنیو او ګڼ نفوس لرونکو هیوادونو له ډلې دی. د سنگاپور کلمه له سانسکریت ژبې راخیستل شوې چې سنگا پکې د زمري او پور د ښار معنا لري، یعنې د زمري ښار. پلازمینه د سنگاپور ښار او رسمي ژبه یې مالی ده. دغه هیواد کې 33% بودایان، 18 عیسویان او 14% مسلمانان پاتې د نورو بیلابیلو دینونو پیرو دي. په قومي ډول سره هم دغه هیواد له بیلابیلو قومونو جوړ دی. د خاورې پراخوالی 225 کیلومتره مربع او د وګړو شمیر یې نږدې 5 میلیونه او 650 زرو ته رسیږي. دغه هیواد په 1915 زیږدیز کال کې له برتانیا خپلواک او د جمهوریت بنسټ یې کیښودل شو. اوس مهال سنگاپور په آسیا کې د 400 سوداګریزو او اقتصادي هیوادونو په ډله کې دی. سنگاپور ولسمشریز نظام لري چې ولسمشر یې د 6 کالونو لپاره د خلکو په عمومي پټو او مستقیمو رایو ټاکل کیږي. د سنگاپور په اړه ځینې په زړه پورې خبرې. لومړی، دغه هیواد نږدې 25 د بحر غاړي یا ساحلونه لري چې نړیوال شهرت او ارزښت یې ورپو برخه کړی دی. دویم، سنگاپور په نړۍ کې یوازینی هیواد دی چې تر ټولو ډیر واټر فالز یا د اوبو فوارې لري. ځینې دغه فوارې طبیعي خو ډیری بیا په مصنوعي ډول سره جوړې شوې دي. دریم، سنگاپور د نړۍ د زرغون یا شنو هیوادونو له ډلې دی. ویل کیږي چې د سنگاپور ښار نیمه برخه خاور شنو ساحو پوښلې ده. څلورم، د سنگاپور بیرغ رنګ سور دی چې په سپین رنګ ستوري او میاشت پکې رسم شوې ده. سور رنګ د انساني ورورولۍ او برابرۍ په معنا او سپین رنګ بیا د سوچاوالي او تقوا په معنا دی. پنځم، د دغه هیواد ملي سرود د دوی د ملي پیسو چې سنگاپوری ډالر نومیږي د زرو په هر لوټ باندې لیکل شوی دی. دا افغانستان نړۍ او سیمې د مهمو خبرونو، پیښو او جریانونو په اړه د تازه پر وخت او دقیقو خبرونو لپاره د روهیوی پاڼې د یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوې او تازه ویډیوګانې پر وخت درته ورسیږي.